Jali Domicile. No, Mazur. Jali Domicile. No, Mazur. Hamara College. Wapis do. Wapis do. Hamara College. Wapis do. Hamara College. Wapis do. Jali Domicile. No, Mazur. Torghar pe daka. No, Mazur. Ye ek wakam khale ko khale shi agam mang DC sab takbal mutalibi khive. DC sab jo sab ta so badi mane khabar ab ko inshallah. Da Domicile bazab kum ko tarwa sab urishay na de. Category A ki aga kas. Chikam kas da Torghar rehaishi de. پیدایشی دے جیدادی دے اسو گنتی دے آگا دے کٹیگری ہے دے چکم کس دل دے موتے دے پس وجہ تلے دے داغا پندوس کالو شو داغا پیدایش نیشتے داغا رہائش نیشتے داغا سکونت نیشتے داغا صرف جیداد دے زی بیام دے تورغار دے شروع زمان روڑ دے خوبا کٹیگری بی کی بیک دے کٹیگری ہے کینا دو مثال کٹیگری سا منگ دویما مطالبہ را چھ دو مثال تر سو پیرے کتارگائشی داتللو والے نے جدا بدل تے شو صبر دا خبر منگ سر دی ڈی سی سے کڑی گئی 22 فروری ڈی سی سے بولی سب حکم لس میچ شو لس اے جی سے بغیر کوئی پر لس میچ تو کی 22 کسانو کی دم فیک ثابت نہیں شو او داسی داسی کے شو نے بکی دی جدا تو تے ول دی تور گھر نہیں دی آگا بکی دی تور گھر شو رہائشی سرٹیفکیٹ کم پی ایس ٹی دا پارا ہولی او پکم 22 مارے چین کوئی لگی دلی ہوا اے جی سے بغیر تو رہائشی سرٹیفکیٹ راوڑے او تل لري عاشي سټ بغټو نه راوړي دي او جمع کړي دي دا انتظامي دي ماته سره بومره قدر خبرو کی چې رهایشي سرټیفیکټ کم کس لور کول شي چې دا یو سړی 85 کاله د تورغر نه بار وشو په کم قانون کې غد رهایشي سرټیفیکټ وړي په کم قانون کې زما سیټي غد رهایشي سرټیفیکټ ورګي 38 کسانو کې نن چیلنج انتظامي ته ورکوم چې راشه اوس انکوایري راکاږي کدا 25 پکې د بار نو ما پانسي کا رهایشي سرټیفیکټ چې کم ده چکم دا وائلڈ لائف ڈویژن باندې کیږي وائلڈ لائف ڈویژن چې بدرز وزیر اعلی صاحب چې چیف سیکرٹری سره کې ناس او زما د تورغر سودا کولا زما ډویژن ختمه لري بورته ورکی زما خاموشه کینم دا زما ډویژن چې نوټیفیکیشن روکاو شو دی خو دا نوټیفیکیشن دی روکاو کړل شي وائلڈ لائف ڈویژن څخه ختمه دوته نه پرېدم دلته نه دا وائلڈ لائف ڈویژن افیس چې کم دا غزیزاره ته ورې تللې دلته هډ کوارټر دلته ری افیس ازاره بډګرام لوړی دا دما ہیڈ کوارٹر دے ماتے دا وائلڈ لائف افیس ہیڈ کوارٹر کے پکار دے او دا وائلڈ لائف ڈویژن ختم دے نہ منم او کہ داو سونو زب پیا بے خبر کی احتجاج کو دا با احتجاجو نہ سلسلہ پر شروع دا ختم ہونا درم کالج دے کالج وی لینڈ راگے چاوی خدی چاوی بدی نہ دے شوی چرت شوی دے زب اگے مسلو کی نظم کالج شوی دے کرے دے شوی زب اگے کہ نہیں ما تک ڈگری کالج پکار دے بطور غلطی خبر دا خلاف احتجاج پوری منگ چا خبر نہ کلیئر شو آگو خوشی کلا سونا مخلی آگانے منگ دا کرونا بہ وجہ مانے سنوے او دار تورغر سٹوڈنٹ سوسائٹی اعزاز دے چ ٹول مخ کی چکل کرونا ولا گدا ما خپل لسبر ڈی سی تے بٹے ولے خیرے ز او زما ملگری ز ولنٹیر تیاری چ بکم دے ضرورت من بکو دا ڈومیسائل خبر روس تولا خود کرونا نہ او دا پولیو نہ زیاد خطرناک زما فیک ڈومیسائل لے ڈی سی سے انتظامیہ تمام افسران پولیو مانے پکرونا بسی دی دلی د بچی غلط مارکینګ وشو د ټکو نه شو زما بچی پرې چې مزورې سړیا زما چې کوم حق ته ما ته غره کا زما بچی په غربت کې لړ شي یونیورسيانو کې سبق وای کله جونو کې وای کرزونو کې دلته لړ شي یو سړی په بټراسي کې سبق وای نه زما مقابله به داغس رکی ولی تر تورغر کوالټی ایجوکیشن وګوره په تورغر کې ستا کالج نشته یو بچی به پیدا په ابتباد کې شي هغه به پرایمری هلته نه وکی هغه به میډل هلته نه وکی هغه به هاي هلته نه وکی او سبا به زما غریب مقابلې ته راو دنګي په دې مرټ زما اعتراض دی کیټیګری اے چې کم مطابق ہم حکومت بند ہوئے اور ہم حکومت کو ریپریزنٹ کرتے ہیں آپ عوام ہیں ہم آپ کے لیے ہم عوام کی طرف آپ عوام کے ریپریزنٹیٹیو ہیں اور آپ ہم سے بات کریں گے ہم آپ کی بات سنیں گے ہم سے جو بھی ہو سکا ہم اس کے لیے کوئی نہ کوئی میتھڈ اور کوئی نہ کوئی لائے عمل تیار کریں اب آپ بات کریں سر یہ پہلے ہم یہ پوچھ رہے ہیں میرا نام اجمل شاہ ہے جی شاہ جی
एक बात करूं मैं शर्फ फसाद का बंदा नहीं हूं। अच्छा दो मिनट, ये बात आपने करनी है जो आप करना चाहते हो। एक बात, एसी साहब आगे सब जो लोग अपनी बात इनके सामने करना चाहते हैं वो भी करें, उससे पहले जो शाह साहब बात करना चाहते हैं ये अपनी ये भी बात। सर मैं ये कह रहा हूँ, देखिए ये इस वाले इस साइड वाले लोग सिर्फ हो गए, आप आए हमारे बड़े हैं, आपने वर्दी पहनी है, हम वर्दी की रिस्पेक्ट करते हैं क्योंकि इस वर्दी की कुर्बानी है इस मुल्क के लिए, हमारे लोगों के लिए, ठीक है, हम रिस्पेक्ट करते हैं, हम कभी भी वर्दी वालों की बेइज्जती या बेइज्जती नहीं करेंगे, ठीक है, लेकिन हम ये भी चाहते हैं कि ये वर्दी वाले हमारे लोगों की इज्जत करें, उनका तहफ्फुज़ करें। ये हमारा छोटा सा एक ट्रेलर है, ये मैं ऑन द रिकॉर्ड, ये मीडिया वाले भी हैं सबके सामने मैं कह रहा हूँ, अगर हमारे जो आज के मुतालबात हैं अगर इसका एक हफ्ते के अंदर रिजल्ट ना आया तो कसम खुदा की मैं आपको बताऊँ हम फिर जेल भी जाएंगे, हम अपने सर भी तोड़वाएंगे आपसे, आप फिर डंडे भी मारे गोली भी मारे सर, फिर हम आखिरी हद तक जाएंगे क्योंकि पानी कहते हैं ना वो पानी सर से गुजर चुका है। शाह जी गोली तो याद रखो, ये पूरा प्रोटेस्ट हो रहा है, रिकॉर्ड भी हो रहा है, गोली हम दहशतगर्द को मारते हैं, हम आवाम को नहीं मारते। हमें खिलाई जा रही है ना, हमें खुदा के लिए गोलियां ना खिलाएं। देखें हमारे सुने, आप अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करें, वो आप जवाब जवाब देंगे आप। मैं बात कर रहा हूँ।